د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په حضور کې د توتی میدان گازو د اکتشاف او استخراج تړون لاسلیک شو. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغنی برادر اخوند په حضور کې نن د روان لمریز کال د میزان میاشتې په 19مه نیټه د کانونو او پټرولیم وزارت او ازبکستاني کمپنۍ ترمنځ د شاوخوا 1 میلیارد ډالرو په پانګونې سره د توتی میدان گازو د اکتشاف او استخراج 10 کلن تړون لاسلیک شو. د دغه تړون له مخې قراردادي کمپنۍ په لومړي کال 1 میلیون او د 10 کلونو په جریان کې 1 میلیارد ډالر پانګونه کوي چې له استخراج شوو ګازو څخه په لومړیو 2 کلونو کې 100 میګاواټه ګازي برېښنا هم تولیدوي. د فاریاب ولایت د توتی میدان ګازو زیرمې شاوخوا 1000 کیلومتره مربع مساحت لري چې د استخراج په پیل سره به یې تر ډېره حده د هېواد د ګازو اړتیاوې پوره او زرګونو هېوادوالو ته به په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه هم برابره کړي. جوڑ بدی شاڑی کلم خیست بادی سوچن.